پروفیسر صاحب دا راته وایي چې څنګه تاسو خبره کوئ، څنګه تاسو کتابونه چاپ کړئ، په هر اړخ مو چې کوم دی کار کړی، کوشش مو کړی چې یو استفاده ورسي، خلک ته پوهه حاصله کړي. ستاسو سره څه پلین دی؟ تاسو یو ځای کې خبره کوله په سټیج ولاړ، نو خلک همدغه هم وایي چې یاره خبرې خو انسان کوي، خو چې هغې سره سلوشن او پلین څه دی؟ ستاسو په خیال باندې چې مونږ سره که دا دومره هر څه موجود دي، فار اگزامپل چې تاسو یو خبره کړې چې را مونږ پلانکې تیل جوړوي او تیل بهر ته سپلای کوي، صحیح دی؟ مونږ چې کوم دلته څه جوړو هغه مونږ جوړولی شو، اویلیبل دي مونږ سره څیزونه. تاسو سره د دې په باره کې یو داسې پلین چې هغې باندې زمونږ کاسټ یا زمونږ وسایل د هغې اجازت ورکړي او په ښه انداز کې چې کوم په هغه څیزونو باندې کار وکړی شي. د خلکو دا خیال دی چې سینس دې ته وایي چې ته ولې باټرۍ ته نه نوځه، نه بهر چې روځي نو پنځه شپږ اف سکسټین به در سره راوالوځي، یا به ته هلته دن نه لګیا یې، پوډر به خپلو کې یو ځای کوې او یو هفته پس به مونږ ته اعلان وکړي چې ما ایټم بم جوړ کړو. سینس دې ته نه وایي. سینس که مونږ جاپان ته وګورو، که مونږ امریکا ته وګورو، که مونږ برطانیې ته وګورو، دا یو کنټینیوس افرټ دی. او کنټینیوس افرټ به ته څنګه کوې؟ زه دې په ساده پښتو کې چې زه کوم مثال ورکوم هغه دا دی چې زمیندار لور او رمبې لوار او ترکان لوړي او سمې ساتي، ځکه چې هغه په زمینداری کوي. دغه زمینداری چې ده نو دا پراجیکټ دی او لور او رمبې ټول دی. فزیکس، کیمستري، بایولوجي، بایوټیکنالوجي دا سبجیکټس چې دي دا ټولز دي، دا پخپل څه نه دي، دا ټولز دي. او میټیریلز چې دی، منرل چې دی، نو دا پراجیکټ دی. ته به په دغه منرلز باندې دغه فزیکس، دغه کیمستري، دغه بایولوجي استعمالوي او اب پروډکټ ته ټرانسفارم کوي او دا به ته ګلوبل مارکیټ ته وړي. اوس طریقې کار دا په کار دی، داسې نوې انوینشن هم زه نه کومه او اوس نوې خبر هم نه کومه، نه مې خوب لیدلی دی. په برطانیه کې، په امریکا کې، ما په 2006 کې چې اویس غنی صاحب لکم ماډل ورکړی و، هغه د پنسلوینیا سټیټ یونیورسټي د میټیریل ریسرچ انسټیټیوټ و. نو پنسلوینیا میټیریل ریسرچ انسټیټیوټ چې کوم کار کړی دی هغه دا دی چې مثال په توګه مونږ دا سیل فون استعمالوو، نو سیل فون چې دی دغه یو کمپوننټ دی چې هغه ریزونیټر دی. ریزونیټر څه کوي؟ دی سیگنل ریسیو کوي، هغه ریزونیټ کوي او تا ته دغه کوي، پاس کوي. دې له مونږ له کوم پراپرټي په کار دی؟ نمبر ون دا چې دا فون چې دی دا زه په جیب کې ګرځولی شم، دا وړوکی، دا پورټیبلي. نو د پورټیبل د فزیکس پراپرټي چې دا هغه دا ده چې ډایلیکټریک کانسټنټ څومره سي وای دی یو میټیریل، نو دومره به لږ میټیریل لګي او سایز به د سرکټ ټوړوکي، نو ته به د غټ ډایلیکټریک کانسټنټ میټیریل وګورې. بل میټیریل به ته دا وګورې چې د هغې ریزوننټ فریکوینسي چې ده هغه ټیمپریچر سره نه بدلیږي. نو فزیکس کې مونږ وایو د کوفیشنٹ آف ریزوننٹ فریکوینسی اسٹیبل ود ان دس ریجن آف ٹیمپریچر. کدا سیل فون ته په مری کې استعمال ہے، ملتان کې استعمال ہے، ٹیمپریچر ویریشن سره دغه فریکوینسی نه دغه کیږي. یو دغه میٹیریل پکې تاسو واچو، بل کوالٹی چې دا نو هغه دغه دا د لاسته چې سیگنل پکې ویسٹ کیږي نه، پاور ڈیسیپیشن پکی نکیگی. نو دا پاور ڈیسیپیشن دا پارا تا لو لاس میٹیریل گوری، نو تا با دری میٹیریل رای اوزے کی چی اغا استا دا ڈیلیکٹرک کانسٹنٹ ریکوائرمنٹ، دا ٹیمپریچر کافیشنٹ آف ریزوننٹ فریکوینسی ریکوائرمنٹ او دا لاس ریکوائرمنٹ پورا کئی، نو آم تا پا خپل ریشو کے واچے، نو دا اغین و تا اغا کمپوننٹ جوڑ کے اغا کمپوننٹ و بیا تا ٹیسٹ کی، نو اغا اغا ریکوائرمنٹ تالا پورا کئی، نو اے دا میٹیریل گڈ دے دے رہا پارا، او کہ نہ پورا کئی نہ تب بیا الیکٹران مائکروسکوپ توڑے، ایکس رے ڈائفریکشن تب اوڑے گورے بچ دے کہ چرتا فلا دا چھ اگت اوباسی، نو تب چھ میٹیریل تاسو جوڑ کو اگام
دغه کو پبلش کو یا پیټنٹ کو نو هغه گلوبلی اویلیبل دی و چې کوم تکړه سړی راغې کوم دغه کارخانه لري نو هغه د میټیریل والی او خپل سلفونونه بعد هغه په بیس جوړول شروع کی صحیح صحیح دغه سیدا ټچ سکرین چې دی زمونږ خلک وایي چې په یو سو ورځې کې موبایل فون راغی او ورپسې ټچ سکرین راغی دنیا بدله شوه په دې ټچ سکرین باندې چې کوم فنډامنټل ریسرچرز دي هغې د 1700 1800 نه لګیا وو چې دا ټچ سکرین به مونږ څنګه دومره هارډ جوړو چې دا به سټیبلټی هم پیدا کړي او دې له به مونږ فنګر ووړو او دا به سینسیټیو وي نو هغې پې د هغه وخت نه لګیا دي اوس مونږ له دا پکار دي چې دا منرل ریچ ایریا ده دا ما کرزی صاحب ته هم ویلي وو کرزی صاحب هم په دې خبره نه پوهېدو چې کله هغه د افغانستان مشر و په 2006 کې زه او اجمل بابا تللي وو او مونږ کرزی صاحب سره په دې ډېر ګپ لګولې خو په دې سیز نه پوهېدو او دلته هم زما اړه ستړی شو یې خلکو ته وایم خو دې په دې خبره نه پوهېږي اول مونږ له پکار دی چې مونږ خپل ماشومان په دې ایجوکیټ کړو چې دی دا میټیریل داسې وپیژني څنګه چې زمیندار د کوټې نه بار روزي بر وګوري او وایي چې نن به باران ورېږي او که نه نن به زما دا تماکو بچ کېږي د باران او که نه نن به زما دا جوار بچ کېږي او که نه فیلینګ آف نالج او میمورایزنګ نالج دې کې ډېر لوی فرق دی میمورایزیشن چې دی هغه ستانه حافظ جوړولی شي او ستانه سینسدان نشي جوړولی او فیلینګ آف نالج چې دی هغه چې ته دړنه یو سیز دکې نو ته چې میټیریل ته وګورې نو تا ته پته لګي چې دا څه شی دی مونږ به هغه لیول ته ځان رسو اګریکلچر کلچر مونږ اډاپټ کړی وو نو مونږ په هر څه پوهېدو د اګریکلچر خو ساینټیفک کلچر مونږ نه دی اډاپټ کړی مونږ به دغه لاینس ته ځو مونږ به دا ادارې جوړو مونږ به میرټ او انصاف یقیني کوو اوس هم تا سره په دې ملک کې دومره ټیلنټ دی چې پخوا زمانه کې دا ګرانې خبرې وي ریسرچ چې دی نو دا اکسیسیبل نه و د یو یو پیپر دپاره به تاسو په سوونو میله ګرځېدی اوس د کمپیوټر او د انټرنیټ د برکت په فنګر ټپس دی که نه هر څه در سره اویلیبل دي خو که جسټس او میرټ راغې نو ته بیا ګوره دا ملک بدلېدی شي صحیح صحیح پروفیسر دا راته ووایه چې څنګه تاسو وایئ چې را زما سره چې کوم آیډیاز یا د ډیولپمنټ دپاره یا دا کوم مونږ سره منرلز یا سم دي د هغې به بروی کار راوستو دپاره د خلکو ته ما ناست هم کړي ده ورته ویلي دي چې دا څنګه شیرنګ کول غواړو دا یې وی ده خو بهرحال څوک اورېدو ته تیار نه شو په کوم دغه نه نو بیا تاسو په بوکس په شکل کې خپل دا آیډیاز او خپل دا کیسې کتارې په بوکس کې هم بند کړي دا چې کوم تاسو سره بوکس دي بوکس کې هم بند کړي دي او زه کانسټنټلی تبلیغ هم کوم د دې خجی خجی زه باز ادارو ته لاړ شم او سوچ کوم چې را دې ادارې ته زه لاړ شم نو آیا دلته دومره ټیلنټ شته چې زما دا اتلو څه فائدہ کوي او کنه اوس لکه دو پرائمری ماشومان د زله گیم نو داغي لیول بدل دی کنه نو زه ګورم چې را سناسو اغا ریسیوینګ لیول څومره دی نو زه دا تبلیغ کوم او زه د ماشومان نه دا ایکسپیکټ کوم چې فیوچر کې به تاسو منسټران یې تاسو به سیکرټریان یې تاسو به په غټ غټ او هدو یې نو کله دې کوم ترقی غواړي نو لارې دا ده او دا ما نه دی ایجاد کړی دا هغه ټیسټ کړی دا هغه په ترقی کړی دا کومه ډیولپ پورت چې دی هغه دا ترقی کړی دا او دا کامن مسلې چې دی چې څنګه په ما په وطن کې مسله ده د پسمانده پاتې کېدو دغه مسله په افریقا کې هم ده دغه مسله په هر پسمانده ملک کې ده نو دا کتاب ما ټول ورلد د پاره لیکلې ده چې هر غریب چې دی نو هغه سفر کوي صحیح دی د دې اکسس ټول ورلد د پاره څنګه ده په امازون باندې دا اویلیبل دي خجی خجی او په امازون باندې په دنیا کې چیرته څوک اخلي دا یې غشتي شي صحیح او لکه زه ګورم نو دا پرچیز چې زما دا اکاونټ نه کم کیږي نو په جاپان کې هم کیږي په انډیا کې هم کیږي په امریکا کې هم شوي دي په برټن کې هم کیږي اټلی کې هم شوي دي فرانس کې هم شوي دي نو په خو زه چې ګورم ما هغه پسمانده یو ملکونه لید چل تر دې بک پرچیز شوی چې دا چا لپاره ما لیکلې ده او تر کې هفته ملکونه کې صحیح ده جی دا خو تاسو په خپل آیډیاز یا خپل ریسرچ یا خپل سوچ یا خپل تحقیق ټول چې کوم دینو پورا ورلد تا کارا کو کریډیټ سی د کریډیټ ریسپانسیبিলিটি یا د کریډیټ هغه چې د چا خبره چې د چا خپل ټریډ مارک دی یا تاسو دا خپل ریسرچ دی
د دې هغه ریوارډ یا چې مونږ ورته وایو د هغې هغه نعم البدل تاسو ته بیا ملاویږي یا نه د دې ریوارډ چې دی دا د خدای پاک ډېر لوی فضل دی زه چې ریټایر کېدم جی نو په هغه ورځو کې زه خوشحاله نه وم چې یاره ما انسټیټیوټ جوړ نه کړی شو خو ما له د لرې لرې نه چې خبر شو زما سټوډنټان او هغې راغلو او د اغي کم فیلینګز او اغي ماته کم لیول خپل خو نو زه دومره مطمئن شوم چې وایم دا د خدای پاک په ما باندې ډېر لوی فضل و چې زه دې ادارې ته راغلی وم او ما د خدای پاک دا موقع راکړه یو بله اهمه خبره دلته کومه خلک وایي لکه کانسټنټلی منفي خبرې دی کوي ما میټیریل ریسرچ لیب جوړ کړی دی ما 30 ایم فل پی ایچ ڈی پروڈیوس کری دی ما منرل اپگریڈیشن پلانٹ جو کھڑے دی ما دا درنگو سٹوڈنٹانو تربیت کھڑے دی ما دا 100 ملین نسے وا روپے را وڑی دی دا یوازی ما نری کری دے کے ما سر خاما خان سپورٹ ہو نا دا دے مطلب دا ندے چی گنے زوائے ما چی ما سر اچھا سپورٹ ندے کڑے دا بس ما کری دی دے کے زما دا ہر سٹوڈنٹ ہم سپورٹ ستا زین کرے چھویں زما دا ضرور ٹیچرانو پکیم سپورٹ ستا او دا انو استاد عملی دا بازی خلقو سپورٹ پکیم دے خو کدا سپورٹ دا وائس چانسلر او دا گورنر وے نو دا با ډیر آؤٹسټینڈنگ کنٹریبیوشن ما اویس غنی صاحب تم ویلی وو دی گورنر تم هم ویلی دی خو چې خدای پاک یو چینج وغواړي هغې له څوک را پیدا کړي او هغه چینج راشي زه خدای پاک راوستم خدای په ما رحم و په ما فضل و چې یو داسې ټایم کې رالم چې ما یو ښه کوالټي سټوډنټان پیدا کړو دا سټوډنټان به مخکې ځي او دا بدلون چې راشي دا به هیڅوک نشي منې کولی دا به هر څوک به چغې وایي چې دا په کار دی نو ما هغه بیسک نو هو ورکو او دا ماشومان به په هغې باندې بلډ اپ کوي نو زما تاوان نه دی شوی باقي میټیریل فایده چې ده تاسو چې کوم وایي تا ته څه فایده وکړه زه دومره مطمئن خدای پیدا کړی یم چې تر ننه پورې زما په زړه یو ارمان پاتې نه دی چېرې که ما سره دا وی نو داسې به وو که دا را سره وی نو داسې به وو په انګلینډ کې زما د پاکستان نه لوی کور دی په پاکستان کې مې د انګلینډ نه لوی کور دی ګاډی را سره شته د بازار نظر دی وجه چرته نیم تلې چې کنه دا سیس زاغ استې نشم په یو کې کرا سره گاډی شتا پاکستان کرا سره شتا نو خدای پاک له هر سره کړی دی نو زه لکه دوه سه مطمئن پیدا کړم چې اس قسمه او د خدای فضل دی د بیمارو نه چې شپېتو کالو پورې سړی رو رسی او په خپل ګرځي ښه چاخي زه اوس هم فوټبال کولی شم نو بس دا پوره ده کنه نور ریوارډ زه څه غواړم او که تاسو تپوس وکړئ زما د شاګردانو نه تپوس وکړئ زما د کولیګز نه تپوس وکړئ که زما د ملګرو نه تپوس وکړئ د خدای فضل دی چې یو غل بیماني را باندې هم نشي ثابتولې او یو ظلم را باندې هم نشي ثابتولې چې ما چرته کړي او خپه به رانه خلک کي ځکه چې چا سپارش مې نه دی منلی او اوس هم نه منم.